मुर्दाबाद इस्राइल मुर्दाबाद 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 इस्राइल मुर्दाबाद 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 इस्राइल मुर्दाबाद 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 इस्राइल मुर्दाबाद। तेरी तहजीब की बुनियाद है मादर पिदर आजाद। मुर्दाबाद मुर्दाबाद इस्राइल मुर्दाबाद मुर्दाबाद मुर्दाबाद। نن په ضلع چارسده مرکزی اسلامي کې د جماعت اسلامي چارسدي په مشرۍ کې د امریکای د صدر ټرمپ د بیان په ضد د القدس په حواله سره د ټولو سیاسي پارټو یو مشترکه غونډه وشوه. په دې آل پارټیز کانفرنس کې شریک د ټولو سیاسي پارټو غړو وویل چې د امریکای صدر ټرمپ القدس د اسرائیل دارالحکومت تسلیمولو باندې د دنیا د ټولو مسلمانانو دلازاري کړې ده او بیت المقدس د مسلمانانو قبله ولده او د دنیا مسلمانان به هیڅ کله د اسرائیل دارالخلافه اونمني. په دې آل پارټیز کانفرنس کې د جماعت اسلامي چارسدي امیر محمد ریاض خان په خپل خطاب کې وویل دا یو اهم مسله چې زموږ د ایمان سره تعلق ساتي، عالم اسلام سره تعلق ساتي. هغه باندې ودی موږ یو مشترکه موقف مخې ته ونیسو. ولې د مسلمانانو نمائندګي په انداز باندې ونکو چې څنګه په موږ باندې مسلمانانو فرض دي، حق دی را باندې یو سیاسي جماعت د یو کارکون په حیثیت باندې د ذمہ دار په حیثیت باندې په دې وجه باندې موږ د دې اجلاس دراغوښتو فیصله وکړه. فلسطین یا د بیت المقدس مسله چې دا 1,40,000 پیغمبران چې راغلي نو په دې کې 99,000 پیغمبران چې دي دا صرف فلسطین کې راغلي. نو په حقیقي معنی کې دا د مسلمانانو ځمکه ده. اوس د مسلمانانو د کمزورۍ په وجه، د مسلمانانو دغه حکمرانانو په وجه چې چا په لاس کې اختیارات دي دغه په وجه باندې دغه ځمکه د مقدس ځای نه زمونږ نه لاړه. دا پی ټی آی مرکزی نائب صدر فضل محمد خان وویل چې په دې مسله مونږ ټول لا یو کېدل پکار دي. الله دې مونږ له همت او طاقت راکړي چې کوم ځای کې د اسلام د مسلمان د دین د اسلامي ممالکو خبرې چې مونږ په هغه باندې په حقیقت کې ګامزن شو. د جمعیت علماء اسلام چارسدي امیر مولانا هاشم خان وویل چې د دې مشترکه غونډه نه د اسلام دشمن قوتونو ته د مسلمانانو د یکجهتۍ پیغام ورکوو. بشکه بعض جماعتونو به احتجاجونه کړي د ټرمپ په دغه بیان باندې. زما یقین دا غي دومره زور نه وي څومره چې به زمونږ د نن پیسې زور دا چې دنیا ته ښکاره شي زمونږ د نورو مشرانو باندې طرف ته توجه پیدا شي. دا قومي وطن پارټي ضلعي چیرمن او ام پی ای ارشد عمرزی وویل چې په مسلمانانو باندې هر ځای کې ظلم شروع دی. نن د فلسطین نواله تر د افغانستان پورې که تاسو مصر وګورئ، که تاسو فلسطین وګورئ، که تاسو شام وګورئ، که تاسو عراق وګورئ، که تاسو برما وګورئ، که تاسو پاکستان وګورئ، په هر مسلمان ملک کې امریکا لګیا ده او کوشش دا کوي آیا مسلمان به موږ سب طریقې سره تقسیم کو ختم کړي. د ضلع چارسدي ناظم الله فهد اعظم خان په دې آل پارټیز کانفرنس راغوښتو باندې د جماعت اسلامي د کوششونو ستاینه وکړه او وی ویل ریاض خان ډېر شکریہ ده کوم ستاینه کوم چې په یو داسې ایشو باندې دی د ای پی سی او اجلاس راوستو او ټول ته ایشوز ممتاز عالم دین مولانا حضرت یوسف وویل چې په داسې وخت کې د مسلمانانو یو ځای کېدل د وخت اهم ضرورت دی. چې دا کلمې په د بارک یا د الله رب الجلال د ذات بارک چې داسې یو خبره راغله چې هغه بالکل متفق یو نو په دې خبره باندې د تاسو ټول مشرانو شکریا ادا کوم. د ام پی غړي او د ضلعي کونسل اپوزیشن لیډر قاسم علي خان محمدزی وویل چې په دې مسله کې به ام پی هم ټولو سیاسي ګوندونو سره څنګ په څنګ ولاړ وي. ان شاء الله چې کلم داسې څه فیصله کیږي د دې ایشوز باندې ان شاء الله د چارسدي عوامي نېشنل پارټي به ان شاء الله کې پورا څنګ په څنګ دي سره ولاړي. د ضلع چارسدي مسلم لیگ نون صدر میا همایون شاه کاکاخیل وویل چې نن امریکای په هر ملک خپل ایجنټان کېنولي دي او د دوی خلاف د مسلمانانو اتحاد ډیر زیات ضروری دی. امریکا نن په هر ځای کې لګیا ده، په هر اسلامي ملک کې هغه چې د خپل ضرورتو زیاتې او په هر ځای کې هغه خپل ایجنټان کېنولي. نن زموږ په پاکستان کې د امریکای بشمیر ایجنټان نستی خو که هر کله دا مسلمانان یو شو منګه چې نو سترګې پټې کړې دي په هر ځای کې زمونږ د مسلمان سره ظلم کیږي، زیاتې کیږي. په دې آل پارټیز کانفرنس کې حکیم الله فوجی، رحم باچا، نائب ناظم الله مصور شاه، صفت الله، تحسین عبدالله، عابد خان، ولی محمد، پیر مسعود جان، مکرم خان، حلیم الله، هارون خان، میجر اکبر جان او نور ډیر مشران کشران موجود وو. انعام جی، چارسده ٹی وی، مرکزی اسلامی چارسده. اسرائیل मुर्दाबाद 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 इस्राइल मुर्दाबाद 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 इस्राइल
इसराइल मुर्दाबाद। दिलों में जज्बे शौक़े शहादत को जगाना है, हमें कुफ्फार से बैतुल